الحمد لله الذي وحده لا شريك له في الذات والأفعال والأسماء والصفات، والصلاة والسلام على رسوله الذي هو أفضل الموجودات، وعلى آله وأصحابه الذين هم كالنجوم في الظلمات. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. ذي قدر ذي وقار علماء اکرام، مشایخ عظام، مشران و کشران و همزولورونو، نن دی عظیم اجتماع، عالمی اجتماع اصلاحی و تبلیغی دینی مونږ ټول په دې نیت باندې دلته کې راغلي یو چې دې مشرانو استادانو نه د قرآن و سنت خبرې واورو. و د مشرانو حکم دی دای تعمیل د وجنه حاضر شوی. دی اجتماع کې څنګه چې د جماعت دی نومنا دا خبر څرګند ظاهره ده چې توحید و سنت اشاعت ته پرچار دی، خورول دی. د توحید په موضوع باندې مخکې بیانات وشول. دی جماعت دی نوم دویم ټکی دویم لفظ چې هغه سنت دی. دی کامیابی پر الله رب العالمین، دی نجات پر الله رب العالمین قرآن کریم کی څو اصول ذکر کړی دي. یو د هغې نه بنیادي شی عقیده د توحید دو چې بغیر د دې نه نجات و کامیابی نشي حاصلېدی. دویم د نجات دپاره سنت د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم چې هر عمل پای باندې برابر وی الله رب العالمین هغه عمل قبلی.
و د انبیاء علیهم الصلاة والسلام دنیا ته د رالېږلو یو حکمت و یو مقصد الله رب العالمین دا بیان کړی دی وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن الله وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن الله څومره انبیاء علیهم الصلاة والسلام می چې رالیږلي دي دا دې دپاره الا لیطاع باذن الله چې د هغه پیغمبر اطاعت تابعداري په هغه پسې خلک روان شي د هغه تابعداري وکړي د هغه اطاعت وکړي د هغه په نقش قدم باندې او د هغه په سنتو خپل عمل برابر کړي د انبیاء علیهم الصلاة والسلام د رالېږلو یو مقصد دا دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه انقلابی خلق و آخری پیغمبر دی والله رب العالمین دغه تابعداري او اطاعت کی د هدایت انحصار کړی دی هدایت پکې را بند کړی دی بغیر د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم د اطاعت او تابعداري نه هدایت نشي حاصل دی ذکر الله رب العالمین قرآن کریم کی دائی تذکرہ کئی اور بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے اتباع و اطاعت فوائد ذکر کئی اور سوچ دائی اطاعت نکئی دائی تابعداری نکئی دے آغا نقصانات ذکر کئی اللہ رب العالمین پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی تابعداری یو فائدہ دا ذکر کړی دو اللہ فرمائی سورہ اعراف کی واتبعوه لعلکم تهتدون تاسو دی دغ پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم تابعداری کو ہر عمل دی آغا پا سنت و برابر کو لعلکم تهتدون ہدایت وی علا حاصلیگی علوی تاسو تا ہدایت ملویگی علوی تاسو پا صحیح لار باندے روانیگو علوی تاسو ہدایت بیامومو چی تاسو دی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم تابعدار جوڑ شو بلزائی کہ اللہ رب العالمین فرمائی وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا کچیر تاسو دی محمد رسول اللہ اطاعت کړو هر عملم دی هغه په سنت برابر کړو دی هغه تابعداري وکړه تهتدوا تاسو هدایت بیامومو تاسو په هدایت باندې روان شو تاسو سیدا لار بیامومو د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم تابعداري کې ډېر فواید دي او پنه تابعداري کې ډېر نقصانات دي قرآن کریم ذکر کړی دی کم آیات می چې ویلې دی پای کې الله رب العالمین د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په اطاعت باندې تابعداري باندې دوه انعام ورکړي دوی خوش خبری اعلان کئی دعا زیری اعلان کئی اللہ رب العالمین فرمائی قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم
اللہ رب العالمین پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائے قل ان کنتم تحبون اللہ کا توسو دا غوڑو چی اللہ رب العالمین دی منصر منہ و محبتو کی اللہ فرمائے فاتبعونی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائے چیلانو کدے امت تے سوچ دے اللہ رب العالمین من محبت اور آغیت تمنا لری لئے ماتا بیداری حکم واپس را درمو فاتبعونی وزا اتباع دو خبرو انعام دے دوی خوش خبری و دو انعام پی ملویگی بی اللہ رب العالمین فرمائی یحببکم اللہ اتوسروی اللہ رب العالمین من محبت کی اور من محبت کا زادہ ویغفر لکم ذنوبکم گناہ معاف کم اللہ وی من محبت کی وچ اللہ تا محبوب شی اللہ تا خوخ شی نو اغل اللہ لوی مقام ورکی نو دوئی نعام یوی دی گناہ معاف کم اور دویم وی من محبت داوی در سرو کم بل انعام داملوی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی سنت و تابداری اطاعت کول پائے باندے بیو انعام داملوی گی دی اللہ رب العالمین دی رحمتن و سبب دے اللہ فرمائے واتیو اللہ والرسول لعلکم ترحمون یا اللہ و اللہ دی رسول خبرو منو اطاعت و تابداری حکم لعلکم ترحمون توسو باندے اللہ رب العالمین رحمتون دی دنیا و دی آخرت خوشحالی ویر نصیب کی دی دنیا و دی آخرت عزت در نصیب کی کلچ توسو دی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم تابداری حکم و دی صحابو زندگی چو گورے پائے باندے نظر واچوے دی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی سنت و زیاد تابدارو چی داغی مثال دنیا کی نمیلوے گی نبی علیہ السلام یو کس ولی دو دی آغا پا گتا باندے دی سروزر و دی زہابو گتماوا نبی علیہ السلام تین آغا وخستا ہوئے غرزولا کلچ پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم لارو دائن آباد چادخ کست اویل خوز خاتمک انتفع بھی دا گوتمر واخلا فائدتنا حاصل کا خرچے کا دا غو کچھ عاشق رسول ہو اے پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم پس سنت و مین خلقو قربانی پائے ورکولا دا غوی تا جواب کیوی لا واللہ لا خذو ابدا وقد طرحه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واللہ قسم دی پا اللہ رب العالمین باندے چی ہیچ کلا زا اغا شئی روان اخلم چی محمد رسول اللہ غرز ولیوی چی نبی علیہ السلام غرز ولیوی اغا شئی ہیچ کلا زا روان اخلم نن معمولی شئینو باندے پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم سنت طریقی آغا پر خودل کی گئی واللہ رب العالمین فرمائی چی مالا رازی دو شئین روڑا دے معاصر ملاقات تمنا لرے دے رضا پو صورت کے اللہ رب العالمین قرآن کریم کے فرمائی
فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. دو شينا روڑا، یو پاکا کی دا روڑا دی شرکنا، پاکی مان روڑا دی شرک دی گڑونا، ذکر چی دی شرک گڑون پا کم ایمان کی اغلا امن نشتا. اللہ فرمائی الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن. دی شرک نا پاک ایمان اغلا امن دی. یو ولا یشرک بعبادت ربه احدا، پاکا عقیدہ دی شرک نہ روڑا. اور دویم عمل صالح و عمل صالح آغا دی چا آغا پا طریقہ دی محمد رسول اللہ وی. آغا عمل صالح دی و نیک عمل دی آغا روڑا دا دی کمیابی و دی نجات اسباب دی. یو نقصانی بیانوم، نبی علیہ السلام تابعداری نہ کی، آغا دی سنت دی پیامبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم تابعدار نہ دی. قیامت دی ورځ ډیر نمونه، یو نوم یا یوم الحسرہ افسوسون ورځ. څوک په څه ارمان کوي افسوس کوي، څوک په یو شي پسې، څوک په توحید پسې، څوک د قرآن په منلو پسې. یو قسم خلق هغه دی چې هغه ارمان کوي د چا د محمد رسول الله د تابعداري. اللہ فرمائی وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَىٰ يَدَيْهِ، چھک لگئی پخپل الوصول باندے سویوی یقولو یا لیتن اتخذت مع الرسول سبیلا، یقولو یا لیتن اتخذت مع الرسول سبیلا. ارمان دے کاش چی مہد محمد رسول اللہ تابعدارے ہوئی سنت لار نیولی ہوئے و پائے باندے روان ہوئے. قیامت کی بیا کاش کئی و بیا پائے باندے کار نکی گئی، ارمانوے کئی تمناوے کئی پائے باندے کار نکی گئی. نو مطلب میں داؤ چی دی محمد رسول اللہ پا سنتو کی غپ تابعدارے کی اطاعت کی ہر یو عمل دا آغا پا طریقہ باندی دی دنیا و دا آخرت عزت تی، کمیابی و نجات تی، و غیر طریقوں کے پائے کے خسران دی، توان دی و دا سخت کار دی. دی مرکز نا دی بدعات و رد شوئے دی، دی توحید و سنت اشاعت شوئے دی. امام الانقلاب شیخ القرآن محمد طاہر نور اللہ مرقدہو آغا خپل زندگی پدے کے ختم کری ہو. اور کلچ آغا دی بدعات و رد شروع کرو، سنت و اشاعت تی شروع کرو، پرچار یہ شروع کرو. آغا خلقم لوڑل چی آغا پا توحید مسئلہ کی مرگری ہو. سخت کار دے. من تمسک بسنتی عند فساد امتی فلہو اجر 100 شہید. اللہ رب العالمین نے پدے خبر منگلہ عمل کو لطفیق النصیب کی آخر دعوانا.